نن یوسو زمیر خرص پنکارانو ده یوسو پیسو ده پارا پا طول دنیا کی زمونگ ده پختون قوم نه جامعه ہویسته زمونگ باز پختان رو روائی چی ده خو پنجابیانی دی خو زاغی توام چی نور پا گوتا نپٹیگی پل غل پا میتیازو مپا کوایی او ده ایمان پا زائی بانده گوتا مک ده رونو زوام کدی سر پنجابیانی گڑیگی او کدی سر انگریزانی گڑیگی ویل خو سر پختوشی کنا دبنگ خو سر پا پختوشی کیگی جوڑوی خو پختانه کنا داریکتران و دیتران خو پختانه دی کنا که یقینم نرازی نو دیکھ کلپتا و گوری بیا در توام چی دا سوک دی مکنی چرده کڑی سو سیکس نو سر دا آواز بتا سو خپی جنئی دا دا یوی پختانه پیغل خالی دا یاسمین آواز دے چی دا پیخور سر تعلق ساتی کپری اوباسا ما اووی کپری اوباسا دا دے فیلم ڈاریکٹر شاہد عثمان دے چی دا سواد سر تعلق ساتی سادہ ببل دے سیکسی نده او دا جانگیر خان بتاسو زمان خپی جنائی دا پیخور شب قدر سر تعلق ساتی اسی سیکسی چنگم لائی جا چھوی ندی دا طول ایڈیٹنگ اسد زادہ کرده چی دا مردان رستم سر تعلق ساتی کپری مختصو کو بازی بیڈ باندی صفا باندی میز باندی پرش باندی او کباتروم کی چردہ او دا دے طول گمراہی جڑا دا ڈاریکٹر لیاقت علی خان دے چی دا پیخور دستی میں سر تعلق ساتی گرانو مینوالو مقصد میں صرف ستاسو پول دی دا بلسک نکی دا صرف پختانے کئی دا پختانے جوڑائی او پختانے ریلیس کئی او پختانے پی خرابائی زمرا بیہودا و پہش ڈائلاگ خو دا انڈیا پا فلمونو دا انگریزانو پا فلمونو کم نی سنگ چی پا دے پختو فلمونو کی دی کلا وڑم دی سوکتا پوس کولو والا ہم نیشتے اگا فرحاد لالاوائی وی ڈرامو او پا فلمونو مو بدنام پختون خواشوا ڈرامو او پا فلمونو مو بدنام پختون خواشوا پختو لارا رسواشوا خوارت کور پا کور دو پا حاشای ناسون ہواشوا پختو لارا رسواشوا دے بازی شاعرانو دی زانون شرم ولی لانت شپی دکلی دے بازی شاعرانو دی زانون شرم ولی لانت شپی دکلی بے شرم فنکاران دی اداکارم شرم دلی لانت شپی دکلی دے دو پیسو لپار پا گناہ دی طول لڑلی لانت شپی دکلی نو خواگوار تا پیسا لخ پلی زد پلی حیا شوا پختو لارا رسوا شوا او دا خلق دی دا کام دا ننگ غیرت پا مخ دا غونا لغڑ کوی کارونا جوڑ شیوی دی دا کام او دا کلتور پا درنگ اکسونا لغڑ کوی کارونا بے شرم بے زمیر خرسوی خپل وجدونا لغڑ کوی کارونا نو پا خاو را پختنا هر ناروا ولی رواشوا او پختو لار رسواشوا بے اکلا بے شعورا بے زمیر بے حیا شو بے اکلا بے شعور بے زمیر بے حیا شو دا دن نچ پشا شو ایر شو آخرت دے چ مشغول پا دی دنیا شو دا دن نچ پشا شو فرہاد دا احساس پسترگ زکنا بینا شو دا دن نچ پشا شو نو ناوی دا پختو مفات کند پا دنیا شو پختو لانا رسوا شو ڈرامو او پا پلمونو مو بدنام پختون خواشوا پختو لارا رسواشوا پختو لارا رسواشوا دا خیبر پختون خوا حکومت چی دا سنسر بورد دا پارا کما مساویدہ تیارا کڑی دا مونگ دا آغی دا زڑا دا تل نمرست کو او حکومت تا پا دوار لاس سلام پیش کو او دا درخواست ورتا کو چه زر تر زر پا دے بانے دے عمل اکڑے شی خود یوی خبر خیال دے اساتلے شی چه پا دے سنسر بورڈ کی دا سی کسان واچی گی چه دا آئندہ دا پارا آگئی غلط فلمونا فہاشی توپک زما قانون یا دا سی قسم وائرس خوارنے کی چه پا آگئی تا زمونگا دا پختون بچی بچی تا نقصان رسی یا پاغیبان زمون لمن داغی کی گی
زکه چې مخکم داسې او سنسر بورډ مقرر شوی و خو په هغې کې هم داسې کسان راواچېدل کومو چې دا فحاشي خوروله او کومو چې دا فحاشي جوړوله او دام په تاریخ کې په اول ځل وشو چې د حکومت د طرف نه فنکارانو ته څه ګفتونه او پیسې ورکړی شوې خو فنکارانو لم پکار دي چې د خپل کلچر او د پښتون قوم خیال وساتي او داسې کردار ادا کړي چې په هغې کې د وطن مینه او محبت او یو حقیقت وي هر ښه فنکار زموږ د سترګو تور دی او کدا خراب هم ښه شو که نه نو دی له به مونږ په زړه کې ځای ورکړو د سا لوړې اوښکې تودې کیا فنکارا بلې پې د سوز او ساز لمبې کا راویښې مړاوې منجرې کیا فنکارا بلې پې د سوز او ساز لمبې کا د وطن زخم له دسمالې جوړومه یا فنکارا ما ته